ددي نظم لفارا فرمائش کړی دی قاری فضل واحد صاحب او قانی عزير الله صاحب او قانی ذاكر الله صاحب اسد الله محسن عثمان غني صاحب او قانی جلال صاحب او فاواز دي عدنان درویش باندې ګران هو شیخ طاهر عبید صاحب مونږه باندې ګران دی کله مفسر شیخ الحدیث شیخ القرآن دی شیخ طاهر عبید صاحب مونږه باندې ګران دی شیخ طاهر عبید صاحب مونږه باندې ګران دی یک لکا عقیده د دیوبند مسلک حنفی لري یا حرف الباندی پوه لري علم قرآنی لري حرف الباندی پوه لري علم قرآنی لري زکا ظلم دا خل اسطوره د اسمان دی زکا ظلم دا خل اسطوره د اسمان دی شیخ طاهر عبید صاحب مونږه باندې ګران دی شیخ طاهر عبید صاحب مونږه باندې ګران دی خلای مفسر شیخ الحدیث شیخ القرآن دی شیخ طاهر عبید صاحب مونږه باندې ګران هو شیخ طاهر عبید صاحب مونږه باندې ګران دی خلای مفسر شیخ الحدیث شیخ القرآن دی شیخ طاهر عبید صاحب مونږه باندې ګران دی شیخ طاهر عبید صاحب مونږه باندې ګران دی دعد بلیاماد شیخ طاهر او بنوری بچیا دعد بلیاماد شیخ طاهر او بنوری بچے داد شیخ الهند او کشمیری او بخاری بچے داد شیخ الهند او کشمیری او بخاری بچے زکا خو باطل اولا پہرز کی توفان دے زکا خو باطل اولا پہرز کی توفان دے شیخ طاہر عبید صاحب مونږه باندې ګران هو شیخ طاهر عبید صاحب مونږه باندې ګران دی کله مفسر شیخ الحدیث شیخ القرآن دی شیخ طاهر عبید صاحب مونږه باندې ګران دی شیخ طاهر عبید صاحب مونږه باندې ګران دی كل مفسر شيخ الحديث شيخ القرآن دی شيخ طاهر عبید صاحب مونږه باندې ګران دی شیخ طاهر عبید صاحب مونږه باندې ګران دی یا سمع اوچت شالای وارث پیغمبر چی دیا یا علم معانی او بزرگی کی بختبر چی دے علم معرفت او بزرگی کی بختبر چی دے زکا خوینو زکا خوینم پچر صدقی گیرو خان دے زکا خوینم پچر صدقی گیرو خان دے شیخ طاہر عبید صاحب مونږه باندې ګران دی شیخ طاہر عبید صاحب مونږه باندې ګران دی کله مفسر شیخ الحدیث شیخ القرآن دی شیخ طاہر عبید صاحب مونږه باندې ګران او شیخ طاهر عبید صاحب مونږه باندې ګران دی کله مفسر شیخ الحدیث شیخ القرآن دی شیخ طاهر عبید صاحب مونږه باندې ګران دی شیخ طاهر عبید صاحب مونږه باندې ګران دی یا عدنان درویش ور پسې ولیکل شعار
یا دا پا فرمائش اسد اللہ جلال ثمانو دا پا فرمائش اسد اللہ جلال ثمانو ننی پیلی کلی مختصر غنتی بیان دے ننی پیلی کلی مختصر غنتی بیان دے شیخ طاہر عبید صاحب منگا بادگران دے شیخ طاہر عبید صاحب منگا بادگران دے کل مفسر شیخ الحدیث شیخ القرآن دے شیخ طاہر عبید صاحب منگا بادگران دے شیخ طاہر عبید صاحب منگا بادگران دے کل مفسر شیخ الحدیث شیخ القرآن دے شیخ طاہر عبید صاحب منگا بادگران دے شیخ طاہر عبید صاحب منگا بادگران شیخ طاہر عبید صاحب منگا بادگران دے شیخ طاہر عبید صاحب منگا بادگران دے